پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سولونه وي شکیانی پکې څلور که پنځه بیا وایم څلور که پنځه څلور خدای دې سني چې جواب بدل کې وایي چې پنځه څلور لوڼې وي د هغه او په دې ترتیب سره وي زینب رقیه ام کلثوم او فاطمه رضی الله عنهن ټکی ترتیب دی د عمر هر چې دا رقیه ده زینب پسې چې کومه ده دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نکاح کړې وه عتبه ابن ابي لهب ته د ابو لهب زوی او ام کلثوم چې ده د رقیه نه کشره ده دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نکاح کړې وه عتیبه ابن ابي لهب ته یو عتبه دی بل عتیبه دواړه د ابو لهب زامن دي او بیا په سیرت کې او په تاریخ کې دا راځي چې دې دواړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لوڼه طلاقې کړې وي مخکې د دخول نه یعنې لا ورسره میلاو شوي نه و نکاح شوی و او دا ورته پلار ویلي و چې طلاقې کوي چې کله دا صورت الله نازل کو تبت یدا ابي لهب وتب او بای کې هغه د ښځې باسو شو نو هغه چې کله دا واورېدو نو غصه شو وی ښه دی موږ سره دشمنیانې کوي زموږ په باره کې دا خبرې کوي تاسو له دا لوڼه طلاقې کوي او په دې کې د الله حکمت بیا عثمان بن عفان رضی الله عنه د رقیه سره واده وکړو په مکه کې او بیا حبشې ته وسلم هجرت کړی اولته په حبشه کې بیا د هغې یو زوی شی و چې د هغه نوم و عبدالله او دقې باندې د عثمان رضی الله عنه کنیت دی ابو عبدالله بیا د هغې نه بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله بدر د غزا ته تو نو د رقیه په دغه ورځو کې بیماره وه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله عنه پاتې کو د دې د لاسې چې د خپلې ښځې خیال ساتي ډېره بیماره او دغه کال کې هغه بیا وفات شو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم عثمان رضی الله عنه ته ام کلثوم په نکاح ورکړه د دریم کالو د هجرت او د ربیع الاول میاشت شو او د دې نه بچی نه دی پیدا شوی نهم کال د هجرت کې بیا ام کلثوم رضی الله عنها هغه هم وفات شوی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی که زموږ دریمه لور وی نو هغه به موږ عثمان ته ورکړی وی رضی الله عنه ځکه هغه ته ذو النورین ویلی کېږي دوو رڼاګانو والا او دقه یو انسان دی د ځمکې په دې مخ دقه یو انسان د ځمکې په دې مخ و بل به رانشي او نه کیدی شي چې د هغه په نکاح کې د پیغمبر دوه لوڼه پاتې شوي دي او هغه عثمان رضی الله دا مختصر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لوڼو خبره سوال بیا هم دا د اشکال چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولې ابو لهب زامنو له خپلې لوڼه ورکولې نو دا اشکال څه اشکال نه دی ځکه چې دا اشکالات او دا قسمه اعتراض د هغه چا ذهن ته راځي چې هغه سره علم نه وي که لږ ډېر علم سړي سړی هغه پوه شي کم ټیم کې چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپلې لوڼه د ابو لهب زامنو له ورکولې او هغو ته یې په نکاح کړې نو په هغه وخت کې لا د مشرکانو سره نکاح هغوی له لوڼه ورکول یا د هغوی د زنانو سره واده کول دا له حرام نه و وروسته بیا دا تحریم نازل شوی دی وروسته بیا الله رب العزت دا خبره وکړه چې فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن او دغه شان ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن چې نه به د مشرکو ښځو سره نکاح کوئ او نه به مشرکانو له خپلې لوڼه خویندې ورکوئ دا مسله وروسته راغلی د هغې نه مخکې الله رب العزت دا نو حرام کړي چې نو حرام کړي کار جایز صرف استثنایی حالات ته چا دپاره پاتې شو اهل کتابو دپاره اهل کتابو دپاره استثنایی مسله چې د اهل کتابو د زنانو سره یو مسلمان واده کولی شي یهودی سره نصرانی سره په دې شرط چې هغه زیناکارې نه او پاکې ښځې نو څه اشکال پاتې نه شو او امام قرطبي رحمه الله په خپل تفسیر کې وی اوله کې کافرانو به مسلمانانې ښځې کولې او مسلمانانو به مشرکانې ښځې کولې اوله کې دا جایز وروسته بیا دا مسله منسوخ شو
نو ډېرو صحابه کرامو خپلې هغه ښځې پرېښودې چې هغه مشرکانې وې لکه عمر بن خطاب رضی الله عنه خپلې دوه ښځې پرېښودې په مکه کې چې هغه دواړه مشرکانې وې د یوې نوم قریبه بنت ابي امیه او دویمه چې ده نو هغه ام کلثوم بنت عمر الخزاعیه دا دواړه زنانه د په شرک باندې وي او چې کله الله د آیت نازل کړو نو عمر بن خطاب رضی الله عنه د دواړه پرېښودې